د پښتون بچی اپا سره بیدار شه، د پښتون بچی اپا سره بیدار شه، د غفلت خوبونه پرېږده او هوښیار شه. دشمنان درته په یو محاذ ولاړ دي، دشمنان درته په یو محاذ ولاړ دي، ته هم وکړه تیاری ورته تیار شه. او ازادي خو لوی نعمت دی په دنیا کې، ازادي خو لوی نعمت دی په دنیا کې، د خوشحال او د ابدالي د تورې جار شه. او هسې نه چې تور کارغان دې غوښې وخوري، هسې نه چې تور کارغان دې غوښې وخوري، ورورولي ځان کې پیدا کړه تابعدار شه. او د لاستونو ماران ټول ورسره مل دي، د لاستونو ماران ټول ورسره مل دي، د غدارو په سر تندر ورغزار شه. او زوړ تاریخ د باچا خان د صمد خان بابا رواله، زوړ تاریخ د باچا خان د صمد خان بابا رواله، په یووالي د خوارانو خدمتګار شه. او که ننګیالي او که ځان ته افغان وایي، که ننګیالي او که ځان ته افغان وایي، حق د پاره د منصور غوندې په دار شه. هره سخته تیره کړې په بدله خاوره، مونږ هره سخته تیره کړې په بدله خاوره، اختیار مو نشته د ملګرو په دې خپله خاوره. او نن په دې خاورې مې د خاورې سترګې نه خوږېږي، نن په دې خاورې مې د خاورې سترګې نه خوږېږي، هغه وخت نه دی چې به مونږ ورته ویله خاوره. او یا هغه خاوره چې زلمو پرې سوګندونه کول، یا هغه خاوره چې زلمو پرې سوګندونه کول، په پټو پورې چې پیغلو به تړله خاوره. بعضې د خاوره کې چې خاورې شو نو وځلېدو، بعضې د خاوره کې چې خاورې شو نو وځلېدو، بعضې هم شته داسې په خپله یې شرموله خاوره. هغه د خاورو خټو کور، هغه کوڅې د وطن، هغه د خاورو خټو کور، هغه کوڅې د وطن، څومره په مینه چې په یو بل مو شیندله خاوره. او خود به مو زړونه دردېدل چې مې په سترګو لیدل، خود مو به زړونه دردېدل چې مې په سترګو لیدل، چې مې د ګران وطن ارضی کې خرڅېدله خاوره. او د آخري مقطع ده، جانان د خپلې خاورې خپل اختیار په غم کې ورک شو، جانان د خپلې خاورې خپل اختیار په غم کې ورک شو، خو په ځاني ننګیالي هم انبارېدله خاوره. یو جهان یو جهان.